Assalamoalikum. په دې ویډیو کې موږ د نمپای د سیریز دریمه ویډیو ډیسکس کوو او په هغه کې چې کوم ټوډے ټاپک لیست دی نو هغې کې موږ وایو چې هاو ټو جنریټ ا رینډم ارے. موږ به یو رینډم ارے څنګه جنریټ کوو، د ارے به انډیکسینګ څنګه کوو او ارے کې به سارټینګ څنګه کوو او لاست هغې کې به موږ کنکیټینیټ څنګه کوو اریز کې. نو زه اوس دلته کوډ جنریټ کوم ځان لپاره. زه امپورټ کوم امپورټ numpy as np clear او زه simple np dot random and dot rand simple لیکم dot random او دلته زه simple لیکم let's say 5. نو ما دا وی چې ته یو random array جنریټ کا او آی کې څومره objects والا 5 objects پکې والا، مطلب دا هر یو array کې دي چې دي کې مختلف items objects کې دي شي. اسکو دا ځان کوم نو موږ ته پته ولګي چې یو array جنریټ شو آی کې مطلب random چې کوم د objects دي 0.8 0.7 0.5 دا ټول 15 یو object جوړ شوی دي. کو دا زه واپس رن کوم نو د دې به د ویلیو چینج کیږي ځکه چې دا رینډم دی. کلیر هر لحاظ سره کو دا موږ رن کو هر بار نو د دې ویلیو به څه چینج کیږي ځکه چې دا یو رینډم ارے ده. نیکسٹ کو موږ وګورو نو موږ به یو ارے انډیکسینګ څنګه کوو. کلیر انډیکسینګ د لپاره به سمپل زوم چې لیټس x equal to np dot array arrange از یو ارے دلته جوړوم لیټس چې آی کې زوم چې 5 object شي پکې او دا x زه سمپل څه کوم رن کول غواړم. کو دا x مال ټول لیکو رن کوم نو ما ته پته وي چې د یو ارے جوړ شو د 0 نه والا 4 پورې مطلب 1 2 3 4 5 objects پکې. د دې به زه انډیکسینګ څنګه کوم. انډیکسینګ مطلب دا یې کنه چې دا ارے د یو خاص انډیکس نمبر دی، مطلب دا په 0 انډیکس دی، د دې بیا انډیکس 1 دی، د دې انډیکس 2 دی، د دې 3 دا 4. نو مطلب د هر یو ارے object یو خپل انډیکس دی. دا به څنګه ایکسس کوم نو زه به سمپل دول کوم چې x دا کوم چې ویریبل ما مخکې جوړ کړی ځان لا او دا سکوير بریکټ او د لیټ سه سمپل 0 لیکم. د لومبني الیمنت چې کوم انډیکس نو دا ما تاسو ته ویلو چې د 0 سټارټ کینو x اف 0 کو زه دا رن کوم ما ته بدل راشي چې x اف 0 بده کې سری 0 دی. کو سمپل 0 لیکم لیټ سه دوباره x اف 1 لیکم نو x اف 1 باندې بدل سره راځي 1 راځي. کلیر کو سمپل زه اوس لیکم x اف -1 x اف -1 نو -1 دا به د دې -4 نه سٹارټ کیږي ځکه چې د بیک سایډ نه شروع کیږي نو هغه انډیکسینګ د -1 نه سٹارټ کیږي. x اف -1 ولیکم نو سره دا -4 دا غشن مختلف ټایپ موږ د انډیکسینګ کولی شو. کوزو لیکم چې x اف 3 ولیکم نو موږ ته براشي چې x اف 3 څه شي 0 1 2 3 so x اف 3 equal to 3. کلیر دا خو د انډیکسینګ شو. زه اوس نیکسٹ د دې انډیکسینګ په یو بل طریقه باندې هم کول غواړم. لیټ سه زه ما کو دا زه کوم دلته دا هاي کوم لیټ سه دا 50 کوم نو دا کو زرن کوم نو ما سره 0 نه والا 14 پور راشي. کلیر کو دا زرن کوم نو ماغه 0 ماغه 1 دا برازي. اوس زویم x اپ 5 کولن مطلب دا چې په دې ارے کې د 5 نه انورډ څومره objects دي هغه ماته شو کا هغه ماته رن کول ته شو کا. نو مطلب دا کولن مطلب دا چې 5 نه انورډ لکه 5 نه انورډ 5 6 7 8 9 10 11 12 13. کلیر دا اوس څه شو کوم دا ځرن کوم نو 5 نه والے څه پوری 14 پوری او ما تاسو ته ویلو چې دا 5 نه انورډ چې څومره وي دا بل د څه شي پرنٹ شي. کلیر کو ځ نیکسټ دلته کوم چې x اپ او اول کالن کوم دلته کوم 5 نو مطلب دا یې کنه چې د سٹارټ نه والا 5 پور راشه. کلیر د سٹارټ نه 0 1 2 3 4 دا سویلی object 1 2 3 4 5. کلیر او په پایتن کې دلته 15 ځکه پرنټ نشو چې اخري object سګي الته د 0 نه سره شي نو اخري دا اګنور کوي. کلیر نیکسټ کو زه سمپل لیکم د یو خاص سپیسیفیک رینج ز انډیکسینګ سلایسینګ کول غواړم نو زه به x او سکوير بریکټ زم چې 1 کولن لیټ سه 10 د 1 او د 10 ترمن ته چې څومره objects دي هغه ماته څه پرنټ کړو 1 to 9 را لیکلیر دا جو ټول اوشمرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او د اخري پکې څه کی دا اګنور کی. کلیر لیټ سه زه یو رینډم ارے علما او کې زه وکم چې 2 1 5 3 7 9 4 9 4 لیټ سه او 10 دا ما څه یو رینډم ارے دلته څه واغښتا. کلیر د یو رینډم ارے دلته ما واغښت زه به دا سمپل څه کوم زم چې دا ځکه سارټ مطلب دا چې کنه چې دا څه کا یو خاص سپیسیفیک فارمیټ تراول لکه اسندینګ فارمیټ تراول زه به سمپل لیکم چې څه np dot array np dot sort. کلیر np dot sort
چې د NP ډاټ سټارټ زو کوم دلته د کوم ویریبل دی د ارې دا پکې دلته انټر کوم نو موږ ته به راشي چې سوري A ډبل R ارې نو دلته موږ سارټینګ راشي دلته ماته ایرر راکړي چې this parenthesis was not closed clear نه دی مطلب څه چې دا کلوز نه دی نو سمپل به شي let's say this one and the this one دا موږ دلته سوګو سوري دا دلته کوم کلوز کوم کو دا زرن کوم دلته مال سره کوي دلته مال ایر راګي چې invalid this one او دلته راغلي دلته ما دوه کامي کړي ویرز دوه کامي دا دوه کامي دي نو کو دا دوه کامي زلر کم او زه واپس کوم دا رن کم دې سارټینګ براشي 1 2 3 4 5 او کو ان کیس دلته ما 6 هم لیکو 6 کاما نو سبراشي او بیا به دلته ولیکم لیټ سه دلته ولیکم 8 ځکه چې زم چې 1 نه 10 پورې یو ارې دا ما رینډم ولیکل او دا ما سکړه او سارټ کړه اسندینګ اورډر کې میرا وځه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کلیر نو مطلب د ارې سارټینګ موږ داسې کول شو لکه مطلب یو خاص سپیسیفیک فارمیټ ان اسندینګ اورډر کې موږ داسې کول ریپلیس کړه نیکسٹ کو زه وګورم یو دوه ارې به څنګه کانکیټینیټ کوم کانکیټینیټ مطلب دا چې دا ته ارینج یو ځای څه کراوله یو ځای یو بل بسي ارینج کا یو ځای څه ملاو کا یو بل سره نو زم چې لیټ سه A equal to ما سره یو ارې د NP ډاټ ارې او زه سمپل په I کې والم لیټ سه 1 2 3 4 کلیر دا ما سره یو ارې شو نیکسٹ کو زه وګورم د یو دویم ارې او به بی ویریبل کې سٹور کوم چې NP ډاټ ارې او سمپل هغه کې ولیکم چې 5 6 7 8 کلیر دا ما څه کړی یو دوه ارې مې واغ چې دا زوس کانکیټینیټ کول وړم مطلب دوه یو ځای کول وړم نو څه وکم سمپل بزول کوم چې NP ډاټ کانکیټینیټ مې ولیکل دلته او دلته بس ولیکم دا دوه ویریبل چې مې A B ولیکم نو دا دوه بس شي دلته کانکیټینیټ بشي مطلب دوه به یو ځای شي دا زران کول وړم نو پړمنی ارې کې سره 1 2 3 4 اوس ما د سره غل د ایر راغی دی ایر سو یو چې only integer scalar arrays can be converted into a scalar clear دا وی چې صرف سب کنورټ کیږي integer array به مطلب دا چې دلته دوه بریکټ یو کا دوه parenthesis bracket راول دلته نو تاسو را به دا ایشوز شي سولو شي وګوره ما سکل دوه parenthesis bracket مناوسل دی چې only integer can be converted into concatenate process clear نو ګوره دا 1 2 3 4 او بیا 5 6 7 8 دا دوه یو بل یو ځای شو concatenate شو مطلب یو ځای شو لاست کو زه دی concatenate array مطلب څه غواړم لیټ سه دا یو array سایز چک کول غواړم زه به سمپل شو لیکم دا مخکینی array چې ما جوړ کړی دا array ډاټ سایز کو زه وګورم کنه نو دلته ماته د سایز راشي لیټ سه زه د سایز چک کول غواړم د سایز سره 10 دی ګره array کې څومره الیمنٹ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کلیر نو دا نن ویډیو د دې بارا کې وا چې مطلب منګه په نمپای کې دا یو رینډم ارې څنګه جنریټ کو انډیکسینګ بسنګ کو سارټینګ بسنګ کو او یو ارې دو ارې بسنګ کانکیټینیټ کو کلیر نو آی تھنک this is enough for today video ان شاء الله په بل ویډیو کې ملاوي کو د خپل ځان خیال ساتئ پاکستان زنده باد